قدرمن لیدونکو افغانی غالی د افغانستان د هویت یو برخه جوړوي چې د رقابت په ډګر کې د زیات شمیر جدي سیالیو سره هم مخوي او له همدې کبله په نړیوال مارکیټ کې د ځانګړي ځای د ساتلو لپاره په خپله په هیواد کې دننه ملاتړ ته هم ضرورت دی. دا چې د افغاني غالیو د ښه پرمختګ او په نړیوالو بازارونو کې ورته د ځانګړي ځای او مقام د موندلو پر لارې خنډونه څه دي، د یوه افغان سوداګر سره خبرته کینو چې په همدې ډګر کې زیار ایستلی. د افغانستان په ختیځ ننګرهار ولایت کې د غالیو د صادراتی در مشر ضیا الرحمن ضیا صاحب موږ سره مل دی. ستړي مشئ، په خیر راغلی. ډېره مننه. تاسو نه مننه چې موږ سره دلته راغلی یاست او په خپرونه کې مو برخه اخیستې ده. په پیل کې د افغاني غالیو په اړه که یو څه ووایاست، اوس په څه حال کې دي؟ صادراتی ښه دي او که نه؟ ستاسو دپاره د قناعت وړ ده؟ ارزښت یې په مارکیټ کې ساتل شوی ده او که څنګه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو تر مخه خپل سلامونه او نیکې هیلې خپلو درنو هیوادوالو ته وړاندې کوم. د افغاني غالۍ تاسو پوهیږئ چې د افغانستان د یو مهمو صادراتي اقلامو څخه دی، چې د تیرو لسیزو جنګونو په نتیجه کې دغه صنعت تیتو پراک شو، نورو ګاونډیو هیوادونو ته لاړ، چې خوشبختانه اوس د دې دولت په راتللو سره بیرته هغه صنعتکاران بیرته خپل هیواد ته راستانه شول او په دغه صنعت یې پیل وکړو. او یوه خبره دا ده چې مخکې دغه صنعت یوازې په یوه سیمه پورې تړل شوی، اوس د افغانستان په سطح باندې یعنې هیوادنه شوی دی. نو د افغاني غالیو دپاره فرصتونه برابر دي، خو تر څنګ یې یو لړ ستونزې هم شته دی. دا اوس مونږ د هیواد په ختیځ کې افغان دولت د غالیو د سوداګرو دپاره زر جریبه ځمکه چې مخکې په واک کې ورکړې، اوس عملي د ساختمان کارونو شروع دي چې په نږدې راتلونکي کې به د سوداګرو په واک کې ورکړل شي. د ستونزو یادونه مو وکړه، ستونزې څه دي؟ او په دې ترڅ کې یوه بله مهمه خبره چې ټول ورته متوجه شوي دي، هغه دا ده چې ځینې کسان غالۍ پاکستان ته وړي او د دې دپاره چې په نړیوالو مارکیټونو کې یو ځای پیدا کړي او لاره عمومي د پاکستاني غالیو ټاپه پې لګېږي. بله، دا خبره درسته ده. دا په دې خطر باندې نورو هیوادونو ته دا وړل کېدل چې دلته د هغه وینځل او هغه فینیشنګ یې په نشو کېدلی، ځکه آب و هوا اوس د دې دپاره چې کومه سروې وشوله مخکې د ننګرهار آب و هوا په ټول افغانستان کې د دې دپاره مناسبه وه چې غالۍ په ښه طریقه سره ومینځل شي. هماغه و چې مونږ د افغان کراپ په نوم باندې یوه عصري فابریکه هلته پرانستله 15 کاله مخکې، چې اوس دغه ستونزو تر ډېره ځایه راکمه شوې. او همدارنګه دغه پارک زر جدي بس پارک چې دی، چې په پلان کې د سوداګرۍ وزارت به 2500 فابریکو دپاره ورکړي، نو دا هم د دې د پاره ولوی لاسته راوړنه ده چې دغه مسله راکړه. ډیراله د بل کوم هیواد غالۍ د افغانستان غالۍ سره سیالي کوي او افغانستان باید څه وکړي چې دغه سیالي وګټي؟ مختلف هیوادونه، ایران ده، ترکیه ده، نور هیوادونه هم، هندوستان هم ده، خو د افغاني غالیو چې په تیرو څو کلونو کې خپله کوالټي دغه دنیا ته ثابته کړې ده، هغه دا ده چې په لاس باندې جوړیږي، د هغې ډیزاین، د هغې رنګ په مختلفو مملکتونو کې اول مقامونه ګټلي دي. ولې یو ستونزه دا ده چې د افغاني غالیو د کیفیت د ساتل دپاره باید په ښه کیفیت باندې مواد راوارد شي افغانستان ته، تر څو د افغاني غالیو هویت ته ضرر ونه رسوي. دې تمو په تړاو تاسو د حکومت نه، البته د خپلو خلکو نه، د عامو وګړو نه د افغاني غالیو د ملاتړ دپاره څه تمې لرئ؟ د حکومت نه زموږ تمه دا ده چې هغه سهولتونه چې کوم مهاجرین بیرته راستنیږي، لکه اوس په ننګرهار کې دغه 2500 فابریکې خو به د غالیو د فابریکو دپاره ورکړي، ولې دغه خلک ستونزو سرپناو ته ضرورت لري. په قسم آباد کې وزمکه دوی دپاره سروې شوله، خو ولې متاسفانه د غاصبینو د لورې نیول شوه، بیا هم د ننګرهار د ادارې د لورې هغوی د دې ځای څخه لرې شول. اوس هم د لړ جدي ستونزو سره مخ یو. دولت نه زموږ تمه دا ده چې دغه ځمکې باید دغه خلکو ته په واک کې ورکړي، تر څو افغانستان یو تولیدي او یو صنعتي ښارګوټی که مونږ په مشرقي کې ولرو. البته دا په دې خاطر یادوو چې آب و هوا یې برابره، زمینه ورته مزایده ده، نو دا به ډېره یوه لویه لاسته راوړنه وي. ته په ځای د دې چې په کلو قصباتو کې مونږ کلو قصباتو دپاره هم پلانونه لرو، خو ولې دا به ډېره ښه وي چې په داخل کې یو تولیدي ښارګوټی او دغه خلک په یو پنغالي کې سره راجمع شي.
تاسو د غالیو د صادرونکو او تولیدونکو د اتحادیې مشري په غاړه لای په ختی زون کې البته دا لوی کار د لوی دنده ده د خپل د غالیو د تولید په اړه وایست چې څومره د هیواد په سطح او په نړیواله کچه کوم کوم هیوادونو ته استول کیږي د غالیو تولید د نورو کلونو په پرتله باندې اوس لږ کم شوی دی د هغې وجه دا ده چې نړیوال اقتصادي بحران دی او مختلفو ملکونو ته دا اوس موږ دلته غالۍ امریکا ته راوړو اروپا ته مو وړي دي همدارنګه روسیې ته چین ته مختلفو ملکونو ته افغاني غالۍ د هغوی د ستند د هغوی د آرډر مطابق صادرېږي چین چې د نړۍ ټول هیوادونه یې په موادو باندې ډک دي موږ هغه هیواد ته البته افغانستان هغه هیواد ته غالۍ ورلیږي دا لویه لاسته راوړنه ده بلې زموږ شرکت البته تیر کال په کومین کې اول مقام افغاني غالۍ راوړی و لاسته همدارنګه په امریکا کې همدارنګه په جرمني کې مختلفو هیوادونو کې اول مقامونه لاسته راوړي او داسې ولیدل شول چې په ډیزاین او بڼه کې هم تغییرات راغلي دي تاسو نه ډیره زیاته مننه کوو زحمت مو ایستلی او زموږ په خبرونه کې مو برخه واخیسته په راډیوي خبرونه کې به خپلو خبرو ته دوام ورکړو ډیره مننه کوم ډیره مننه